بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم د مشرق لیڈ سره زم سلمان علی شاہ کتونکو خیبر پختونخوا کې د ډاکټرانو لخوا د طبی عملی لخوا احتجاج جاری دی بلخوا حکومت هم چکم دی مذاکراتو ته سر نکی دی نن هم چکم دی سرخار پیښور کې د اسمبلی مخې ته ډاکټرانو طبی عملی چکم دی هغه احتجاج کړی او تقریبا څلور پنځو غنټو پورې دغه روډ چکم دی په مکمله توګه باندې بند و یو طرف ته خلکو ته هم مشکلات و بل طرف ته په هسپتالونو کې هم مشکلات تی خلکو ته دیخوا بلخوا ته که مونږ وګورو نو حکومت هم تر دې دمه پورې په خپل سټینډ باندې یعنې په خپلو خبرو باندې کلک ولاړ دی او داسې څه قسمه بیان یې یا تر اوسه پورې مخې ته نه دی راغلی چې دغه ډاکټرانو تر منځه او د حکومت یعنې د هیلت ډپارټمنټ یا د صحت محکمې تر منځه دغه مذاکراتو کې او ډاکټران یا نور طبي عمله خپل احتجاج ختم کړي یو څو ورځې وړاندې چې کوم دی وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان صاحب دغه ډاکټرانو ته دعوت ورکړی و چې هغه به دوی سره مذاکرات کوي خو ورسره یې دا بیان هم جاري کړی او دا په یو غونډه کې دا خبره هم کړې وه چې مذاکرات پکولی شي خو هېڅ قسمه مطالبات به د ډاکټرانو چې کوم دی هغه نشي منلی که مونږ وګورو نو حکومت داسې قسمه مذاکرات نه کول غواړي آیا د هغې خو دا مقصد نه دی چې دغه ډاکټران همدغه رنګ احتجاج کوي همدغه رنګ ورته په هسپتالونو کې مریضان هم غوسه وي او دی بدنام شي ولې په دې د دې وروستو د دوی مقصد څه دی او دی مذاکرات ولې نه کوي حکومت مشر دی د دوی ذمواري جوړیږي چې دا ټوله مسله حل کړي ځکه چې ټول نه زیات مشکلات مریضانو ته جوړیږي ټول نه زیات مشکلات عام ولس ته جوړیږي که ډاکټر په احتجاج دی نو په هسپتال کې مریض ته تکلیف دی که ډاکټر بهر په سړک احتجاج کوي نو بیا په روډ باندې ولس ته تکلیف دی په دې موضوع باندې منن پروګرام کې خبره کوو موږ سره په سټوډیو کې هم ګیسټ موجودي کوشش په کو چې د صحت محکمې لخوا هم سرکاري یا حکومتي چارواکو سره په دې اړه باندې خبرې اترې وکړو چې آیا هغوی تر اوسه پورې پنځلس شل ورځې وشوې دغه مسله ولې نه حل کوي سټوډیو کې مونږ سره میلمانه موجود دي هغوی به مونږ سره په دې موضوع باندې خبرې کوي د ګریټ هیلت الائنس لخوا مونږ سره نن سټوډیو کې موجود دی ډاکټر اسفندیار بټنی صاحب اینه با دغه په دې اړه باندې رائے اخلو چې آیا د تر اوسه پورې د احتجاج کو څومره دغه احتجاج د کامیاب شو ډاکټر صاحب تاسو ته مشرق لیډز کې هرکلی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مهرباني ډاکټر صاحب موږ سره سټوډیو کې بل ګیسټ هم موجود دی تاسو طرف ته راځم سینیئر صحافي زید مورخیل صاحب زید صاحب تاسو ته هم مشرق لیډز کې هرکلی مننه سلمان ډاکټر صاحب تاسو طرف تر اعظم نن بیا تاسو د اسمبلی مخې ته احتجاج وکړو څلور پنځه غنټې روډ بند شو دا احتجاج به ستاسو تر کومه پورې جاري وي د دې تر اوسه پورې مذاکراتو یا څه نور حل څه داسې حکومتي چارواکو لخوا تاسو سره څه پیشرفت نه شوې څه به کېږي مخکې وړاندې ولس ته تکلیفات دي مسلې حل به څه وي ډېر افسوس خبره ده چې دا حکومت زه یو الیکټډ حکومت نه ورته وایم زه یو سلیکټډ حکومت ورته وایم چې د ماشومانو خوی کوي لګیا ده چې نن ستار و روز ده په دې ټولو هسپتالو کې احتجاج شروع ده ټول صوبه بند ده د پروفیسر نه راواخله تر کلاس فور پورې ټول محکمه صحت په احتجاج باندې ده خو تر اوسه پورې دو دا احساس نه ده کړی چې آیا موږ د دو کسانو سره کینو دو مسلې څه دي تر اوسه پورې چې موږ سره کوم هغه شوي دي د سطره دین کې حکومت صرف په موږ دا کړی دي چې موږ ته باندې تشدد کړی زموږ کسان گرفتار کړی دي په تری ایم پی او کې تر اوسه پورې په جیلو کې دي او نور هېڅ د مذاکراتو پیشکشې موږ ته نه ده کړی صحیح نن تاسو چې کوم احتجاج ریکارډ کو څلور پنځه غنټې روډ بند کو دغه سی په ویشتم ستمبر باندې هم تاسو د جمعې ورځ روډ بند او څلور پنځه غنټې نو څه اثر شته دی د احتجاج کنه بس تاسو راشه احتجاج وکړي عام ولس ته تکلیف ورسي حکومت خو هېڅ اثر نه کوي ګوره موږ خپل چې د حکومت کم نچکاري پروګرام ده کومه د آی ایم ایف ایجنډا راوړې ده او دو حکو عوام ته دروغ وایي لګیا دي نچکاري پروګرام ته دو د ریفارمز نوم ورکړی ده او موږ د عوام ته ښکارو لګیا یو او شکر الحمدلله موږ په خپل هغې پالیسۍ کې کامیاب شوي یو که تاسو وګورئ زموږ مخ ته درنې کې به تقریبا هزار بارہ سو کسان وو خو نن په دې درنې کې چې هزار ست هزار کسانو شرکت کړی نن د هرې سیاسي پارټۍ ته دا
پته ولګیدا چې دا پروګرام یو د نشکاری پروګرام ده دینه مخته حکومت چې کله د ایم ټی ای ریفارمز راوستي وو نو ډېر د افسوس خبره و دی حکومت خپل منیسټر نه ماته پوس کړو چې منیسټر صاحب ته د ایم ټی ای د مخفف پته شته نه منیسټر راته کنفیوز شو چې دی خو ماته هم پته نشته چې دا مخفف څه ده ما د اپوزیشن یو ایم پی ای نه پته کړې وه چې یاره ته په دې بل باندې ساین کړی دی تا ته د ایم ټی ای پته شته چې د ایم ټی ای څه ده او په دې کې به عوام سره څه کېږي ډېره د افسوس خبره وه چې هغه ایم پی ای ته هم پته نه وه خو نن د دغه موږ کوشش لواره د هر چا ته پته ولګېده چې د ایم ټی ای هم یو نشکاري پروګرام وو او ډی ایچ ای آر ایچ ای هم دا نشکاري پروګرام ده او په دې کې به عوام تباه کېږي صحیح ډاکټر صاحب تاسو طرف ته زید مینو خیل صاحب حکومت چې کوم دی وزیر اعلی صاحب یو غونډې دوران دا اعلان وکړو چې ډاکټران سره به مذاکرات کېږي خو د هغوی مطالبات به نشي منلی نو حکومت چېرې دا خو نه غواړي چې یاره بس ډاکټران د احتجاج کوي مریضانو ته هم مشکلات دي او ډاکټران دې بدنام شي زما په خیال دا معامله چې کومه ده دا د حکومت او ډاکټرانو نه ده دا بلکې اوس صرف د ډاکټرانو او د وزیر صحت ته که مونږ خبره کوو نو هیلت ډپارټمنټ کې ټول ډاکټران دي د دې ټول انتظام او انصرام چې کوم دی دا ډاکټران چلی نو دې کې هر کیډر ډاکټران چې کوم دي کوم چې هسپتالونو کې کار کوي جنرل کیډر والا ډاکټران اسپیشلسټ او پروفیسر شو سرجن شو دا خو ځان ته یو درد سر دی بل درد سر چې دی دا منیجمنټ کیډر چې څومره ڈی ایچ اوز دي ایم ایس ٹی او ڈی ایم ایس حضرات دي دا هغې ځان ته یو کیسه ده نو که مونږ دا ووایو چې د هیلت ډپارټمنټ مذاکرات ولې نه کوي نو هغه چا سره مذاکرات وکړي ډاکټر خو ډاکټر سره مذاکرات نشي کولی هغه سره اختیار نشته ډېر کمپیټنټ خلک شته دی په هیلت ډپارټمنټ کې هغې دا ووایي چې مونږ یو ورځ کې دا هړتال ختمو او مونږ کینو خو زما په خیال باندې ګورنمنټ دا غواړي بعضې خلک دا غواړي بعضې وزیران هم دا غواړي بعضې د پی ټی آی خلک هم دا غواړي چې یاره دې کې دا معامله چې دا لګوندې کې نور هم شدید شي او ټول واخلی نو دې سره به دواړه فیکټر راشي کدی کې اموات شروع شو یا داسې یو حادثه وشوه نو ظاهره خبره ده د ډاکټرانو او څومره طبي عمله چې دا د دې به یو ډېر نیګیټیو امپیکټ خلکو ته ځي او حکومت کې دې شي هم دغه انتظار کوي بل طرف ته سلمان که مونږ وګورو نو زما په خیال باندې ډاکټرانو پوره داسې هړتال دیم نه ځکه دیم ډېر مطمئن دي کم خلک چې مطلب ایمرجنسی کولاو دا یا نور داسې کم چې انتهایي نږدې دا شواډونه دي ډاکټران هغې کې دغه کوي زما په خیال باندې اوسه پورې یو ډاکټر هم دا نه دي ویلي چې زه د چا علاج نه کوم نو ډاکټران هم کېدای شي په دې خبره مطمئن دي چې کم خلک ایمرجنسی ته کم چې او پی ډیز دي نو هغه اوس دي په ایمرجنسی کې ګوري نو دې سره هم زما په خیال باندې یو پلاننګ شته دی او بل طرف ته کم تاسو خبر وکړه نو د اختیار هم یو خبره ده چې زما په خیال د وزیر اعلی صاحب نواله لاندې پورې چا سره هم د اختیار نشته چې هغې چا سره کینی او خبرو وکړي مذاکرات وکړي بل د مذاکراتو سلمان صاحب په سب پوینټس باندې مذاکرات کیږي خامخا او هغه نکات چې کمی هغه خامخا خلک مخې ته راوړي او په هغې باندې بیا ډېر وخته پورې مرحله وار بنیادونو باندې دغه کیږي دې کې که مونږ ګورو دواړه فریقین چې کوم دي وخت وخت سره د هغې لږ غونده کې دواړو طرفونو نه حالات چې کوم دی بدلیږي مثلا چلو هړتالی ملازمین چې کوم دي د هغې خو به مونږ خبره نه کوو خو که مونږ د ګورنمنټ سایډ ته خبرو وکړو نو ګورنمنټ سایډ ته مختلف فیصلې را روانې دي که وزیر اعلی صاحب په خپل اعلان کې کله ووایي چې مونږ مذاکرات کوو نو بیا منسټر صاحب هم ووایي چې مونږ مذاکرات کوو نو چې د مذاکرات خبره کله راشي نو بیا د هغې نه پس یو اعلامیه جاری شي چې یاره دا هړتالي ډاکټران چې دي دا ځل بدر شو یا د دې خلاف مونږ ریمول پرام سرویس یا ټرمینیشن یا هر څنګه اصطلاح چې هغې یوز کوي د هغې خلاف مونږ کاروای کوو نو یو طرف ته هغې ووایي چې مونږ مذاکرات کوو بل طرف ته نن یو افوام وه بعضې خلکو دا حسابوله چې یاره کېدای شي ګورنمنټ بعضې خلک چې کوم دي هغې دا افواه خوره کړي چې نن په بعضې اخباراتو کې دا یو خبر لګېدلې وو چې یاره هړتال ختم شو او مذاکرات کامیاب شو او حکومت چې کوم دی هغې په خپله دی هړتالیان چې څومره خلک دي دې ته ویلي چې نن تاسو هړتال وکړئ تاسو ته اجازت دی زه ټول ورځ نن وګرځېدم ریئلی ما ټول څومره چې ټاپ نواله لاندې پورې څومره خلک دي څومره چې دې کې انوالو دي ما د ټول نه تپوس وکړو هېڅ قسمه مذاکرات نشته دی صرف پرون یو سجیشن ورکړی شوی و ډی ایچ اوز او د بل ورځ د بوتھ په ورځ د منګل په ورځ باندې د ایم ایس دغه شوی و اجلاس شوی او پرون د ډی ایچ اوز اجلاس شوی نو هغه اجلاس کې چې کوم ډاکټرانو سینیئر ډاکټرانو نو هغې هم ډېر خدشات ظاهر کړي
او اغي دا ویلو چیر تاسو دا معاملہ دا سڑک په ځای باندې په مذاکرات باندې حل کړي او اغي دا ویلو چیر د کیو کمیټي جوړ کړي خالي دا ویل شو مطلب اوس پورې اس قسمه کمیټي نه اعلان شوی او دغه نه شوی نو سلمان صاحب زما په خیال ورځي چې څومره تیریږي نو حالات بکیدې شي نورم دغه شي خو سکیږي سمنا مطلب دا ستا د ګارانټي سره ایم سی او ډاکټر به نوکر نه نوځي صحیح اسم نه کیږي او نه بس بل سوشي هړتال به ختم شي هړتال به ختم شي زما په خیال باندې چې وزیر صحت سټیپ ډاون شي زما په خیال صحیح زید میر خیل صاحب تاسو سره خبره کوو ډاکټر صاحب تاسو هم پروگرام کې خدا وخت مونږ سره د پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا نائب صدر شاه نواز شنګله صاحب د ټلیفون لارې موجود دی هغې سره نورې خبرې کوو د حکومت له طرفه د عین اړخه دغه اخلو نظر اخلو چې هغوی په دې اړه باندې څه وایي شاه نواز صاحب تاسو ته مشرق لیډز کې هرکلی جی السلام علیکم جی تاسو ډیر مننه جی وعلیکم السلام دا راته وایي جی چې تاسو تعلق پاکستان تحریک انصاف سره دی یو ښه پوزیشن باندې ای بیا دا ډاکټرانو او د حکومت ترمنځ چې کوم مذاکرات روان دي کې تاسو هم خپل کردار ادا کوئ دا مذاکرات کامیابیږي ولې نه او حکومت په خپل مذاکرات ولې نه کوي بسم الله الرحمن الرحیم جی ډیر مننه تاسو ټولو یو خوشی زه تاسو ته لکه ونه کې د بیک گراوند کې لار شم چې پاکستان تحریک انصاف یو نارا لګولې و د چینج او د چینج به اله راځي چې په دې کې ریفارمز وشي دا 70 72 سال چې کم زمونږه کم یو فرسوده نظام دی هغه به چینج کیږي هغه به اله چینج کیږي چې مونږ نوی ریفارمز راولو او دا زمونږه پرایورټی دی ځکه په هر محکمه کې زمونږ ریفارم روان دي نو د شانتي د صحت په محکمه کې ظاهر ده چې زمونږ د ریفارمز ګورنمنت او پالیسی میکرز ویدا ډیزاین کړ او د دې ډیزاین کول مقصد هم دا و چې دا مریض چې ډېر غریب خلک چې دوی ته په فائدہ وشي صحیح تاسو پته لري چې دا اوس پورې دا نظام چې دی دا هیڅوک نه وي یو اپوزیشن کستا نه پاسي دي چې هغه د دې مرسته وکړي چې دا اوس پورې چې کوم نظام چلیږي دا ټیک دی ټول و چې دا خراب دی ریفارم را وسته وایي خو د دې نن د تاسو ته یو خبر وکم چې ټول نو مخکې خو زه سلام پېښ کوم هغه سینیئر ډاکټرز ته پروفیسر چې ډېر غټ نمونه دي او دا غي نمونه به زه خامخا تاسو ته اخلم جی جی پروفیسر ڈاکٹر شیر محمد صاحب پروفیسر ڈاکٹر داؤد صاحب پروفیسر عبدالحمید صاحب پروفیسر ڈاکٹر رفیع اللہ صاحب پروفیسر ڈاکٹر لبنا میڈم دا پروفیسر عنایت خلیل صاحب دے پروفیسر ڈاکٹر جمیلہ دا آغا نمونہ دی شاہ نواز صاحب چے دا حکومت پالیسو سر ایگری دی نجی نجی دا جی دا استادان دی دا ٹیچر دی دا سینئر پروفیسر دی او د دې مونږ ډېر زیات مشهور دي چې نن دوی خپل ځان یو نیوټرل جرګه جوړه کړه د مشرانو او دې دا وایي چې مونږ حکومت او د دې چې کوم ډاکټرز دي د دې په منځ کې کردار ادا کول غواړو چې کله دوی حکومت ته آفر وکړو نو حکومت ورته ویلکم وکړو او نن اخی راغله او د منیسټر صاحب سره دا ډیلیګیشن ملاو شو او اول ځان په دې اکټ باندې په ریفارمز باندې پوه کړ او دا غي مین مقصد دا دی چې څنګه غریب خلک ته نو شان ټول هغه تر سی نو هغه وی چې موږ پکې کردار ادا کو نو موږ په دې باندې هغه تار کړې وې تاسو ګوري دغه ځکه هم د ډاکټرانو طبقه له خوا سینیئر دی کو جونیئر دی تاسو د سینیئر خبره کوي غیر مخه ته شو د حکومت مشر دی د غزې موارینو جوړیږي چې دا مسلې حل کی ول سم اورز د حکومت ناکامي نه ده ګورجی زه تاسو یو خبرو کوم چې دا جمهوریت حکومت ته او د پاکستان تحریک انصاف یو جمهوریت سوچ چې شنواز صاحب جمهوریت چې جمهوریت حکومت ته تاسو خبره کټ کوم چې جمهوریت حکومت ته نو دلته کوم سره په سټوډیو کې هم ډاکټر صاحب د ګریټ هند الاینس ایگزیکټیو ممبر ناشته هغه وایي چې حکومت مونږ په اعتماد کې نیو اغشتي سری فارمز چې راولي مونږ سره په دیړه باندې اړوم خبره نه د کړي نو دا څنګه جمهوریت حکومت ته ګورجی زما تاسو ته مجید چې د ډاکټر هشام صاحب چې منیسټر صاحب داوی پکور کې د دې ډاکټرز حضرات چې د دې شپږ غنټې یو میټینګ په دې شوه دی د دې کې په دې ریفارمز کې چې کوم دغه شوی دی چینجز راغلي دي کم کې چې دی ویچ ناظمان په پکې نه او لوکل چې کوم پرچې د پروکیورمنت دغه به دا ټول د دې په دغه باندې زه تاسو ته دې یو خبره اډ کما کایندلی په دې مذاکرات کې زناست او شنواز صاحب تاسو ډیر مهرباني خو ماته دا اندازه نه لګی چې تاسو به دا اکټ ویلای همي کنه به موي ویلای تاسو هر نوی شته د ریفارمز نوم ورکو خو هغه اکټ تاسو ویلای نه دی شمسه په کور کې چې کوم مذاکرات تاسو خبره کوو د شپه ګومیاشت مخته پخ کې زم ناستو ما او مونږه غو پوینټ چې کوم ورته خو ویلی وو
ستا په اکټ کې دي په 11 سیکشن 11 سب سیکشن 4 کې هلته لیکلي دي چې سیول سروینټس ویل بی ډاینګ کیډر. مونږ ورته ویلي وو چې یاره چې ته سیول سروینټس ولې ډاینګ کیډر جوړی لګیا آیا چې د کریم آف سوسایټي دي ډاکټرز دي پیرامیډیکس دي نرسز دي آیا دوی د سیول سروس جاب حق نشته چې ټول پاکستان کې دي بل سړي د سیول سروس جاب حق شته نو وای د هیلت امپلایز حق ولې نشته. بله خبره به زه تاسو ته وښیم چې سیکشن 18 سب سیکشن 2-3 که تاسو وایو تاسو په سب سیکشن 2 کې لیکلی شوی دی چې مونږ به په دې آر ایچ ای ڈی ایچ ای ته موږ قرض به ورکو. ته ماته وایي چې تاسو کومې سرکاري ادارې ته قرض ورکو لګیا تا په سیکشن 18 سب سیکشن 3 کې دا لیکلی شوی دی چې دا آر ایچ ای ڈی ایچ ای به چې دي دا به د صارفین په پیسو چلیږي. تا صارفین څوک دي؟ تا صارفین دا مریض ده او تاسو ته زه دا واضح کړم چې ستا آر ایم آی ده که ستا نارتھ ویسټ ده که ستا دلته پرایویټ هاسپیټل دي او د صارفین په پیسو چلیږي لګیا دي. ډېر افسوس خبره ده تاسو د جمهوریت خبره وکړه دا څنګه جمهوریت ته چې دلته پرم باندې احتجاج باندې تشدد کیږي دا څنګه جمهوریت ته چې په هغو باندې جیلو کې تر اوسه پورې ډاکټران قید دي دا تاسو څنګه جمهوریت وایي چې 70 روز احتجاج روان ده تر اوسه پورې مذاکراتو پیشرفت نه ده شوی زه خو دې ته جمهوریت نشم ویلی. سوری ټو سی ډاکټر صاحب جی صاحب صرف یو خبره خپل غواړم خو ډاکټران ټول ظاهره خبر د زموږ ټول رونه دي ما جی دا اک ویلیوم دې دی وکم ما ته اک مخامخ پروت دی جی تاسو اول جی دا خبره کو چې زما چې څومره خیال لږی دا کمیونیکیشن گیپ دی د لون خبره چې دا جی هغه دا چې دی چې هغه موږ بار بار کلیر کړ چې جی دا لون تو خود لون خبره تاسو پر دا چې کم تاسو ته 50 لک سپوز چې یو ځله دا هیته د کال 1 لاین بجټ موږ ورکو 50 کروڑ روپے نو قابل فرض یو ډیزاسټر پاغه زنده کی راشی او هغه پیسې د وخت نه مخکې پاغه کې کمې راشی او خرچ شي نو بیا به د نیکسټ ایئر چې کوم بجټ ته داغه نه به موږ داغي کوم هغه پیسو نه به موږ دي ته ورکو دا یو خدا لون هغه لون نه دی ویم تاسو چې دي صارفین نه صارفین جی اوم تاسو ته دا چا ویلی په اټ کې کم دی کې لیکل دی چې اټ ری به د غشیا به د صارفینو نه پیسې موږ هم انفورچونیټلی دا خبره کو شنواز تاسو یو تاسو دا خبرو کوم چې میکسیمم دغه مجي 95% ډاکټرز چې دي کمیونټي اغي ته دا پته رږي چې تاري فارم سي دي دا د فارم په دغه کې دي دوی چې نن زه تاسو یو خبره کوم ما جی چې خلک افسوس خبردار دي چې نن پولیټیکل چې کوم حالت دی هغه لګیا دي او په دې احتجاجونو کې لکه نن احمد ولی صاحب چې دي هغه هم په کې احتجاج کې شرکت وکړو نو موږ ته خلک دا وایي چې دا ولی نو په دې چې دا فرزوده نظام چې دی دا کرپ نظام چې دی دا دوی نو غواړي چې دا چینج شي یا ریفارم راشي او په دې کې چې دی د غریب خلکو ته دې ته فائدہ وشي نو ظاهره خبره ده چې خو حق ته چې دی راشي دا سیستم چې دی چینج کیدو ته پرې نه دي ډاکټران صاحبان چې کوم خبره کوي چې نچکاری نه کیږي یا د صارفینو په ذریعه به د اسپتال نه چلیږي نو تاسو دا حقایق بیا میډیا ته مخې ته ولې نه راړئ په دې اړه باندې اویرنس سیشن ولې نه کوئ صحت محکمه حکومت خو داسې خاموشه دي چې لکه بالکل بس حالات ټیک ټاک دي یره چې زه تاسو مې سمرا نن سبا په سوشل میډیا باندې منیسټر سی بیا زموږ ګورنمنت خلک موږ ټول اوسم زه تاسو ناشته او زه تاسو ته مې چې په دې اس کې چرتا چې دا اک تاسو کولاو کوي کنه چې او سوپ ته دا و چې پرایوټایزیشن کم دی کې نکل لې کی نو زه دې مواره مې که تاسو سوپ دا وې چې دا ایکس ری بد 500 نه 1000 روپو ته لار شي په دې اس کې ته ماته سوپ شاد کی جی زه تاسو ته مزه بنن استفاق پر دې او دینه ورکم چې خبردار دي چې انفورچونیټلی دې کې ما تاسو ته ویږي چې میکسیمم خلک ته دینه خبر دی او د ډاکټرز کمیونټي موږ ډیر مشهور یو چې میکسیمم چې دې اغي صرف موږ ته دا ورږي چې موږ د خپل کمیونټي د وجنه او د اسوسییشن د وجنه مجبور یو کني دا موږ ته پته رچی داری فارم
جی تاسو وګورئ چې غریب خلک په دې احتجاجونو کې نه روزي نه مرسته نه کوي وجه دا ده چې هغو ته پته ده چې دا ریفورمز موږ دپاره روان دي. دې کې جی تاسو ته یوه خبره وکړم چې په دنیا کې دوه خلک داسې دي دوه ادارې یو د ډاکټرز او یو د فوج د هر ملک چې دا هغه ادارې دي او دا هغه ریسپانسبل خلک دي چې دا د سیکریفایس دپاره جوړ شوي او دوی ته پته چې په موږ باندې د قومونو د ژوندونو ریسپانسبلټیز دي خو انفارچونیټلی جی صحیح شنواز صاحب زه به یوه خبره وکړم تاسو بار بار دا خبره کوله گیئ چې میکسیمم ډاکټرز یا میکسیمم کسان موږ سره دي تاسو منیسټر هم دا چیلنج سو ورځو نه ورکړه او ډېر افسوس خبره ده موږ ته په کار نه وه چې موږ په احتجاج وای خو چې تاسو منیسټر کوم چیلنج ورکړه او دې که ډاکټرانو ته چې مې کل او پی ډی کول لوږه او مې پرسو او پی ډی کول لوږه تر اوسه پورې یو ډاکټر هم ستا په ایل آر ایچ کې تری ایم پی او لګېدلی د دفعه 144 ته یو قسم نه ځي خو تا ایل آر ایچ او پی ډی تر اوسه کلاو کړه ستا د کے ټی ایچ او پی ډی تر اوسه پورې کلاو د تیرې صبح یو هاسپیټل وښیا چې هلته کسان په زور ورغلي او دوی اوچت کړي یو ډاکټر یو هیلت امپلای کار نه کوي لګیا دي زه تاسو ته وایم چې تاسو که دا هغه کوو پروپیګنډ یې کوو فیک پروپیګنډ دې دې پر تاسو سره سوشل میډیا شته سوشل میډیا نه کار اخلي ساری ټو سي تاسو دلته دا کار ما اخلي تاسو خبره دې کرپشن کوي زه تاسو ته کرپشن مثال درکوم چې پاکستان چیف جسټس ثاقب نثار سے بھی وہ فیصلہ کړی وو په کې تاسو ته دا هغه کرپشن خو ولي چې کم کم ځکه کرپشن شوی دی کم کم کسان تاسو غلطه اخیستی دي او په کم کم دی کې تاسو غلطه کړی دي ته ماته وای شنواز صاحب چې کې تاسو څومره پرسنټ کار کړی دی تاسو څومره خلکو خلاف اکشن اخیستلای دی تاسو بل خبره چې تاسو کړی وي تاسو سیم دا ویلی وو چې یاره زبا دا کمیټې جوړوم چې کم تشدد په زیات صاحب شو وو تاسو منیسټر کړو هسپیټل کې نه نه تشدد کړو ما ته وای چې هغه کمیټې رپورٹ سره هغه هغه کمیټې رپورٹ کم دی چې کم دی ډاکټرانو په لیډرانو په تاڼې کې تشدد شو او هغه کمیټې رپورٹ کم ده خو د افسوس خبره ده هغه رپورٹ تر اوسه نه راغ خو چې کم ډاکټر باندې تشدد شو او ډاکټر زی اوس ټرمینیټ شو شنواز صاحب بریک طرف ته بوم زو تاسو په دې اړه جواب ورکول غواړم تاسو تاسو جواب راکړئ بیا هغه د پسته بریک ته زو تاسو وای خاجی زه جی یو کو تاسو دا خبر وکړم چې ډاکټر صاحب په زمونږ منځ کې اصل کې خبردار چې ډاکټر صاحبانو دا او تکلی چې مونږ د قوم او د خلکو خدمت کوي جی د الیکټډ ګورنمنت چې دی د باندې ډیر ریسپانسیبিলিټي او مونږ ته جی د ډاکټرز برادری چې ټول مونږ په ووټ راکړل د چینج د پار او هر فړی مونږ ته ویل چې مونږ دا ملک کې چینج واړو چې کله مونږ د خلکو ته ویل چې جی مونږ چینج راوړو تاسو نه تاسو نه راوړو تاسو به سیکریفایس کوئ او تاسو په محکمو کې نو هر محکمه سره وای چې ووټ میرا کړه دې خو چې په ما کې چینج راولې نو ما ته قبول نه دي نو بډي یعنی سو تیار نه دي چې پاګه کې چینج راول ګورې چې زمونږه اوس ریسپانسیبিলিټی د الیکټډ ګورنمنت دادا چې یا به مونږ د 2-300 کسانو خبره منو یا به مونږ د درینیمو یا سلورو کروڑو خلکو بینیفیټ تا او فائدې ته ګورو نن چې غریب سره په روډ ته نه راوځي چې د ډاکټرانو سره دا چې یو څو ډاکټران دي دا ټول نه دي چې څو ډاکټران دي هغه مرستې ولې نه وځي ځکه هغه ته پته ده غریب خلکو ته چې نن حکومت زما په مرسته باندې دا ولاړ دی چې ما ته دوایي په کته په هسپتال کې نشته نو سبا نه چې کله دا شنواز صاحب ستا د ریبیز ویکسین تر اوسه پورې نشته تا په کوم هسپتال کې ریبیز ویکسین دي ستا په کوم هغه کې هسپتال کې انټي سنوک وینوم دي چې ته وایې لګي چې زه دوایي ورکوم لګي ته په کوم ایم ټي آی کې فری دوایي ورکې لګي شنواز صاحب دلته به دغه کار نه خلو سره ته کوای چې زه غریب ته फायदा ورکوم لګي ستا ایم ټي آی نه مخته په ایمرجنسي کې الټراساوند فری او انن سبا 220 روپے باندې دا سٹیم ٹی آئی نمبر تا سٹی سکین پر 1300 کې دے نه نه 4000 روپے قیمت تا سٹیم ٹی آئی نمبر تا دے ایم آر آئی قیمت 2500 روپے ون 5000 روپے و تے کم فائدہ شے لگے چیز غریب عوام تو ور کم لگے ما تاسو مست ایکسپلین کئ دلتا ڈاکٹر اسفندیار سے ابتدا دا کم بے شی خبرہ کئ جی زدی سر اتفاق کو مجی ام دا خبر دی چی پاس پتالونو کی چی دا کم بے شی دی یا چی دا ارتنا سے ڈیمانڈ راضی دا پ میشتو کی پورا کی گیو بیا چی واپس مریض لدی نو پاگی میشت ڈاکٹران ولے احتجاج تاسو رکم خبر ہے چاہ نمنی تاسو بم منگ سر او اسفندیار صاحب زید منخیل سے بم منگ سر پروگرام کے اوڑا شان دماخو
جګدن کوم مشرق لیډز کې اوزل بیا تاسو ته هر کله خبره کو چې خیبر پختونخوا کې ترو اوټ د ډاکټرانو او نور طبي عملې لخوا احتجاج جاری ده نن ولسم اورځ دا په دې اړه باندې چکم دی وزیر اطلاع شوکت یوسف زیب صاحب هم ویلی چې ډاکټرانو صاحبانو سره مذاکرات کیږي وزیر اعلی صاحب هم اعلان جاری کړو چې مذاکرات په کیږي خو دغه مسلې تر اوسه پورې حل نه دروته سټوډیو کې موږ سره ملمانه موجود دي زید مرخیل صاحب سینیئر صحافی دي هم دغه رنګ د ګریټ هیلث الاینس لخوا ایگزیکٹو ممبر اسفندیار بیٹنی صاحب هم موږ سره سټوډیو کې موجود دي او د ټلیفون لارې موږ سره پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا نائب صدر شانواز صاحب هم چکم دینو هغه موجود دي زید مرخیل صاحب سچ وشو هغه خوشو اوس دغه ایکٹ کې داسې څه لار شته یا داسې څه لار جوړیږي چې دغه دواړه پارټیانې ډاکټران صاحبانو حکومت را یوځای شو خپلو کې مذاکراتو کې بالکل سلمان صاحب اول صرف د شانواز صاحب د خبرې او د حکومت دی ویلې چې اصلاحات کوي زما په خیال څو کم دی صبح کې داسې نشته چې هغه وایي چې یاره اصلاحات پیو نشي اوس تاسو ته ډېرې آسان مثال درکوم دا څنګه چې دا ډپارټمنټ جوړ شوی د کشن ټول ډپارټمنټ چې دي دا انګریزانو جوړ کړی دي جی او د 100 لکه تقریبا 100 سال نه هیل ډپارټمنټ جوړ دی د دې د سمره سټیټس چې دی دیت کې چې دا کم ایم ایس نوم دی دام چې دی انګریز ور کړی دی دې کې چې دا کم ډی چو دی دام د استعلا دا ټول د استعلا غانی دي جی او سیم ټایم کې چې پاکستان آزاد شو نو زما په خیال باندې زمونږ ټول نظام چې کم دی هم دغه شان ته وو کومنګ وګورو نو زمونږ پاک آرمی چې کومه دا دغه د ټول رینکس چې د انګریزانو ور کړی دي جی اوس ته یک دمو چې دا ټول سیستم ز ختموم او دې ځنې وی خلک راولم ټیک دا نه وی او دې ور کوم د ډی چو او دا چې دا ټیک ته دا ډی چو نه دی دا چیف ایگزیکٹیو دی ایم ایس دانه دی دا میډیکل ډایریکټر دی یا هاسپټل ډایریکټر دی یا ڈی ایم ایس دانه دی دا ایڈیشنل ډایریکټر دی دا ګور ټول یو سیستم چې کوم دی هغه د ډاکټر سلمان سے دی ته دی سم ضرورت نه دی ته صرف د میرټ ضرورت وو میرټ دا چې دی ڈی چو په میرټ لګولې وی دی ایم ایس لګولې وی به غیتا اشاریه متعین کړي وی دا غی په پیمانه غی نه سخت پوس کړي وی او دا غی کړي دی دا هر یو حکومت چې میرټ نه مراد بخنه سره بخنه سره میرٹ مطلب جدا دے چھے کم از کم لگا مثال پر طور پانے گورنمنٹ یوز ہے کہ ایم ایس لگئی پہ ہسپتال کے نو داغ خامخا سب میرٹ خوبی کے نا نو دلتا صرف میرٹ چی اگا رشتہ داری دا دلتا میرٹ چھے کم دے اگا سبل بل سیزون دی نو کدا میرٹ نوی زما پہ خیال وانے نو بیا کتار سنگ اصلاحات راولی نو اگنے کی گی دا منگا سیم مثالونا پا دے ایم ٹی آئی کے ہو قتل چې زما په خیال باندې ایم ٹی آئی کې عمدہ مثالونه موږ ته مخې ته راغلل دومره ډېرې برتیانې وشوې ټول میرټ نه بغیر وشوې هر سړی صرف په دې باندې چغوي چې یو خو ته اصلاحات کې نو اصلاحات همیشه د پاره بتدریج کیږي دا په یو ورځ باندې نه کیږي بیا چې دا کومه خبره شانواز صاحب کوي زما په خیال دې خبرې ته د دې خبرې ضرورت چې کوم دا کم از کم 15 میاشتې مخکې او دا شانواز صاحب ته نه پکار دا ډپارټمنټ ته پکارو چې هغه د خلکو د اوس چې دی په کوم ایکټ باندې خبرې کوي نو دا ایکټ کله مخه ته راغی دا خو چې پاشنو مخه ته راغی نو بیا دا خبره وشوه نو زما په خیال اصلاحات کې او تبدیلی کې دې کې ډیر فرق دی تبدیلی خدا دا چې بس دار سم ماحول ټول بدل کا او اصلاحات دا دي چې په تدریج چې د خلکو ماحول مطابق دغه مطابق اوس تاسو دویم سوال تاسو کوم سوال وکړو چې اوس پسې کیږي زما په خیال ډاکټرانو نه اول یو موقع خطا شوی و دی ټول زما په خیال اسپندیار صاحب یا نور چې کوم ډاکټران دي چې په ایکټ کوم خبره کوي نو دی هم هغه وخت کې چې کله دا ایکټ پروپوز شوی او دا مخې ته د دې سره د غراغ لنو هغه ټیم کې دی زما په خیال باندې ډیر ایکټیو غونډه کې رول ادا نه کو دی ته پکار وي چې استدلال سره دا ایکټ چې کوم مندرجات دي چې اوس کومه خبره کوي دا مندرجات چې دی په ریټن شکل کې روسته وي دی چې دا اوس کوم سیاسي خلک ځان سره ملاوي او راوالي نو دا خلک په سملو کې کوم ناس دي نو دی هغه ټایم کې دا دغه کول شو او بل سلمان صاحب یو سیاسي جماعت هم کاسه ډاکټرانو سره ولاړی ولاړ بی او کې دیشي رشتہ دارې د وجه ولاړی خو هر یو سیاسي جماعت ته په دې قانون کې فائدہ ده صحیح دا جی قانون کې مخ کې خوباغه صرف کلاس ګور د ایم پی اے کار دلته څه شه ده صرف کلاس 4 برتي کول جی بس پہل ڈپارٹمنٹ کے زیادہ 18 سال گارنٹی سره ته صرف کلاس 4 برتی کول ایم پی اے منډا سره کلاس 4 برتی کول اوس ټول کې خلک دا خشات غنی چې زما ټول اختیار چې کم دی زمانہ پبلک سرویس کمیشن ختم شو یا نور سیزن ختم شو اوس چې کم خلک ال د برتی کیږي نو هغه به ایم پی اے سے برتی کوي مکه به صرف کلاس 4 برتی کو اوس په ایم ایس ایم برتی کوي چیف ایگزیکٹیو هم برتی کوي دا ټول خدشات چې کم دی دا ډیر شدید خدشات دي دا یو لاندې ډاکټر ته نه دي
نه کلاس پورته دي دا د ډي جي نواله تر سیکټري پورې او سیکټري نواله تر ډي چو پورې ټول د دې خدشات شي کار دي سره مېرټ خشي نو اوس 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 سلمان صاحب مېرټ خکیږي یا نه خکیږي زما په خیال خو بخشي یا بخنه شي دا خو به وروسته یو خبري اوس یو چانس بل مشته دي دوانو سره چې ګورنمنت کینی او دا خلک هم ځان سره کینی د چا خدشات دي قانون خواسم جوړ شو اوس د دې بیا دویمه یو مرحله چې دا د دې به رولز جوړیږي او بیا به د رولز په تناظر کې کېدای شي هر یو هاسپټل یا هر ډیویژن ځان ته خپل ریګولیشن وکړي صحیح نو اوس ډیر سیزونه چې دي کم چې زما په خیال باندې مشکوک دي د ډاکټرانو په نظر کې یا د نورو یا د حکومت په نظر کې نو زما په خیال باندې اوس کې دي د هړتال په ځای او د ډیرو چغو په ځای سړک بندولو په ځای دي ټول فوکس هلته کې او دې کوشش وکړي یار اوس پر رولز کې دي د سلار پیدا کی قانون خو سلمان صاحب زما په خیال باندې خو مشترکه خبره ده ټول قانون نه واپس کیږي صحیح شنواز زید مرخیل صاحب شنواز صاحب طرف ته شنواز صاحب د ایک په ذریعہ باندې ودا چې سې اصلاحات راشي دا سې چینجز براشي چې هغه بیا غریب ولست فائدہ وي تاسو وایي چې یاره غریب ولست فائدہ وي ډاکټران صاحبان دا وایي چې یاره هغه ته به نقصانات دي پرایوټایزیشن طرف ته بلاړ شي فیسونه بس یې واشي نو تاسو سي چې لکه دا کوم داسې ایکټ دی دي کې بس داسې فائدہ وشي سې چینجز براشي ګورجی یو ځل د زید صاحب د یو شو خبرو خبر کول غواړم یو دې خبرو کړی چې ایکټ چې دې دا نن پاس شو او دا نن ډسکشن پکېږي یا د ډاکټر صاحبان چې دوی غلیو نظر دا تاسو ته مجید نه ډاکټر صاحبان غلیو سبا د جمرست کومه دې هم پکې خپل کردار ادا کړل چې وختن فوختن او ګورنمنت هم په دې باندې د دومره میاشتو نه لګیا دي چې کار کوي ګوري دا سر راکټ ساينس خپل نه ده بلکې که ډاکټر دې که ګورنمنت دې که میډیا دا زموږ د ټولو کردار دې وخت دا پکار دې چې دا ملک چې دی دا غریب خلک دا ډېر زیات په زیاتو کې پاتې شو او موږ به ټول کوشش دا کوو چې خپل انپوټ واچو چې داسې قانون ساز یعنی او داسې قوانین جوړ شي په دې ملک کې چې دا ادارې جوړ شي او فائدہ غریب خلکو ته ورسي نه چې منسٹر هیلت ته ورسي نه چې ما ته ورسي نه چې انډیویجولي چا ته ورسي دیم خبره چې زاهد صاحب چوکړه چې موږ کلاس 4 نوکریانو خبرو کړه نن تاسو ته پته چې موږ کله ټیک اوور کړو په 2013 کې نو که موږ سره درې زره ډاکټرانو نو نن تاسو ته پته رہی چې درې ګنا زیات ډاکټران موږ بھرتی کړو په دې صبح کې په هر اسپتال کې نن ډاکټر موجود دي چې هغه ډیسټریک هاسپټل سیری پر ټولو ضلعو کې کتا سو بتلای نو د ورځې بتا اوس ته چې دوه بجو نو رسو ډاکټر نو نن ډاکټر شته تاسو نو دا څنګه دي چې صرف کلاس 4 دی او کلاس 4 هم بھرتی کیږي نو دا غریب سړی دی دا هغه بھرتی پکار دا هغه نوکری پکار دا او د کلاس 4 خپل ډیوټي ادا هی انډکشن هم پکار دی جیم جی زتا اوس ته دا خبر وکم چې د ډاکټر برادری سره زمو ټولو رونه دي د دې سره وخت په وخت پرې ایک موږ دغه کو پدې کې موږ جی امندمنټ او دی د ډاکټر صاحب ناس ته د دې سره ګری کوي چې دی موږ ته دا مو وي چې موږ لا اول تاسو دا وکړي چې پایلټ پروجیکټ وکړي یا یو ډیویژن کې یا دوه ډیویژنز کې یا داسې تاسو وکړي چې موږ دا پوری جی دا آئین دی آئین او آیت کې فرق دی آیت وو تاسو ته پته راځي یا خو زموږ د قران آیت ته هغه کې چې هغه کې چینجز نشي کېږي او آئین چې دی آئین کې موږ وختن فوختن چینج راوته شو کله ڈاکٹران زمونگا جی شکر دے چی زمونگا دی وقت مذاکرات یا دا ایشو چی دا دا یو پڑا نکھا تا قیسر دا کریم آف دا نیشن چی ورتے ویلے کی گی او خبر دا دی سر خبر یا سر دیری آسانی دی کدا بل فرض دا نور چاہ سر چی آسانی دی شاہ نواز صرف چی آسانی دی نو پا ولن سرزو کی بیا ولی ونشوی تاسو یو طرف تدام ہوئی چی لگ ڈاکٹران دی دری سو سلور سو کسان دی نو ما پا خیال چی لگ کسان دی دی خودر پاسانی سر بیا خبر ور سر کی دی شوی بالکل جی دا ګورې زه تاسو ته مجي چې موږ نن زموږ دروازې کولاوی دی دا پولیټیکل کمنټ دا کمنټ دی ډاکټرز دی دا د هر چا په دې حق دی او د هر چا حق دی چې هغه خپل پلیټفارم کې خپل انپوټ راکې هغه د میډیا هغه چې د شهري دی د پاکستان دا حق دی او موږ چې کوم الیکټډ خلک دته کې راځو نو موږ ته د اتھارټي ټولو راکړي چې دا قانون سازي تاسو کار دی نو که بل فرض چې شو کوم چې دې قانون سازي خپل په مرزه کوم نو هغه پکاردار دی چې هغه خپل راځي شو پراپر طریقے سره یو جمهوری انداز کې راځي شو په اسمبلی کې لیکيني او هغه قانون سازي وکي او موږ پروجیکټ پایلټ د دې په خلې وکړو موږ دا وکړو ټول تعلیم یافته خلک یو چې که بل فرض دې ریفارمز کې غریب خلکو ته فائدہ کیږي نو ډیره خبره ده که دې کې صدا سي اپروچ کون یا داسې خبره راو وتی چې هغه کې امپروومنٹ پکار دے نو ډیفینیټلی جی موږ ویلکم کوچی راځي دا پلیټ فارم به سوپ ورکړي شانواز صاحب جی دا پلیټ فارم به دوی ته څوک ورکړي
دا پلیټ فارم به موږ ورکو دا به حکومت ورکړي او دا حکومت د دې حکومت ته چې څه ټیم دوراځي زه تاسو ته ذمہواري راکوم زه ذمہواري یم چې زه تاسو ته په دې میډیا په دې ټلویزیون وایم چې نواز حاضر دی چې کله هم ډاکټرز برادری هغه ریفارمز کې راځي چې هغه پرسنل ریفارمز ایجنډا نه او هغه د پبلک ریفارمز ایجنډا ای موږ ټول بکینو نن جی که هشام خان دا وایي چې مارا په دې کې هغه ریفارمز کې مارا پکات چې مارا پاور دراکي مارا اتھارټي راکي نو زه خو به مخالفت کوم زه وایم چې نه جی هشام خان ته منیسټر او موږ ته هغه ریفارمز زید منوخیل صاحب څه غواړي اسفندیار صاحب تاسو طرف ته راځم زید منوخیل صاحب څه غواړي شنواز صاحب ما خبره دا ونه کړه چې یاره ایم پی ایس چې کوم دی هغه صرف هغه برتي کی زما دا خبره مقصد دا و چې دا وی ټول فوکس صرف دغه دی نور ایس قانون سازی ګوره شنواز صاحب که تاسو د ډاکټرانو خبره کوئ نو تاسو ته پته شته په تاریخ کې پیل ځل باندې تاسو ډاکټران چې کوم برتي شوي دا 4000 دا چا برتي کړي تاسو ته پته شته دا زما مخ کې برتي شوي دا یو کلاس 4 برتي کړي یو سیکشن سب یو سیکشن افسر برتي کړي او تاسو میرټ چې پہله 200 کسان چې په میرټ کې کم تاسو برتي کړي دي هغه کې د خیبر میډیکل کالج او یا د پېښور د یو سرکاري کالج خلک نشته چا د چاینا نه ایم بی بی اس کړي چا بل زیرا پغې کې پہله 200 میرټ لیست کې خو د خیبر پختونخوا کس نشته بل چې تاسو په کم قانون کې چې 40 سال 30 ایئرز تاسو ته توریدلې چې چا ایج ریلکسیشن ورکړي تاسو 65 ایئر خلک چې د عمل د برتي کړو ګوره ډاکټر شانواز صاحب زموږ صرف د خبرې مقصد دا دی چې حکومت ته پکار دي چې هغه اصلاحات وکړي دا د هغې رایټ دی خو میرټ پکار دی چې میرټ نه راغلی نو څومره اصلاحات چې تاسو کوئ هغې خو څه مقصد نشته جی شانواز صاحب جی ګوره ټول د مخکې خو دا دی چې 65 سال سړی جی برتي کېدی شي نه قانوني خو ته موږ چې کوم تاسو کا خبره د بورډ آف گورننس یا دې طرف ته کوئ نو په داسې دغه باندې چې تاسو یو انډیویجوال یو انډیپنډنټ بورډ جوړوئ چې هغې کې مشران کې نه وایي ریټایرډ افسران کې نه وایي ریټایرډ ډاکټرز کې نه وایي جی نو هغه تاسو سره اتھارټي ګورنمنټ سره شته چې هغه کولی شي برتي کېدی اسې په آئین مطابق 65 سال کې نشي کېدی جی بل دا دی جی چې ګوره زبونګه سر معذرت سره تاسو چې کوم زه خبره کوم د بورډ آف گورنر نه کومه زه د میډیکل افسرانو خبره کوم سر تاسو که تاریخ لګو ګورئ یو دوه کاله مخکې ما سره ټول ریکارډ موجود دی چې په هغې کې د 15 ایئرز نه والا تر 30 ایئرز پورې تاسو ایج ریلکسیشن ورکړی دی او هغه کسان تاسو برتي کړي زه صرف دا وایم د دې ما سره لکه دا ما رپورټ کړی دی او دا خو حقیقت خبره ده ګوره صاحب دا زموږ چې دا ریفارم روان دي دې ملک کې ډېر مسلې شوي دي او ډېر غلط کارونه شوي دي دې کې شک نشته دا ریفارم دې لپاره راوړو چې وانس اینڈ فار آل یو شی یو مسله حل کړو زه دې کې صرف یو خبره کول غواړم چې پاتې څنګه وختي تاسو ته وي چې خوشاین خبره ده چې نن یو مشران ډاکټران او په خپل ګورنمنت سره اپروچ وکړو او وایو چې موږ مذاکرات کوو د ګورنمنت او د خپل د سټوډنټس ډاکټرز زموږ بچی دي وي هغې منځ کې چې دا پرابلم دی سر ګورنمنت ورته جی نن خپل بالکل سینه کولاوه چې جی تاسو موسٹ ویلکم یې تاسو راشه او بالکل نن ورته ټول اټ موږ ورک جی ټول سینه ډاکټرز ته جی چې تاسو دا ریډ اوټ او تاسو بالکل جی ډاکټر سره خبرو کوي او بیا چې کله تاسو کلم راځي غواړي ګورنمنت سره خبره کول غواړي خو خبره به جی د ریفارمز کیږي چې د غریب سړی ته فائدہ په کم طریقه وشي او دا هسپتالونه دا دغه تاسو وختي جی خبرو کړ سلمان صاحب چې دی کی به فائدہ څه کیږي دا جی ساده خبره ده چې دا سدومره راکټ ساينس نه دی یو غریب سړی دی هغه اسپیټال ته راځي چې هغه ته ډاکټر پکار دی هغه ته دوايي پکار ده دا جی یو سدومره غټه خبر نه ده دا د ګورنمنت ریسپانسیبিলিটি ده چې دی به په هغه دا هغه په ورکې چې کوم اسپیټال دی هغه کې به ډاکټر ورکې دا آئینی دا حق دی او موږ هم په دې نارا باندې راغلو چې دا به موږ کوو کوم ریفارمز نه کوو موږ دا ایجنډا هم دغه شانتي پرې پوچې د 70 سال نه په کم حالات کې دا ټول ادارې پتی دي شنواز صاحب مریض ته چې کوم دی ډاکټر دوايي پکاري خو دا د حکومت ذمہواري جوړیږي چې دا دواړه ورته فری ورکي په دې باندې منور خبرې کوو خو پروګرام کې وړې شان دمې وخت شوی دی دمې نه پس صاحب تاسو هم موږ سره یم دغه موضوع به مخ په وړاندې بوزو جی
جګدونکو مشرق لیډز کې اوسل بیا تاسو ته هر کله د اصلاحاتو په اړه باندې د ډي ایچ او آر ایچ اکټ په اړه باندې خبره کوو چې ډاکټران صاحبان نه منی حکومت وایي چې اکټ د اسمبلی نه پاس شوی دا اوس په هر حال کې نافذ کیږي او د ډاکټرانو خبره بنشي منل کې شنواز صاحب موږ سره ټلیفون لارې موجود دي خیبر پختونخوا نائب صدر پاکستان تحریک انصاف او د ډاکټرانو لخوا چې کوم دی نو موږ سره د ګریټ هیلت الائنس ډاکټر اسفندیار صاحب موجود دي زید مرخیل صاحب هم موږ سره سټوډیو کې دي اسفندیار صاحب دا راته وایي چې تاسو نن احتجاج کو سلور 15 غنټې روډ بند شو 27 ستمبر باندې هم تاسو کډوال ته کوم بجومې پورې سلور 15 غنټې روډ بند وو داسې نشي کېدی چې یاره تاسو خپل کار کوئ او احتجاج بیا د چوټۍ د پسته کوئ یا داسې سایډ ته کوئ چې خلکو ته تکلیف نه دي ول خو به سلمان بھائی زه د شاهنواز صاحب څو خبرې کلیئر کړم چې دلته د دوه اول دا خبره کلیئر کړئ بیا د شاهنواز صاحب خبره کلیئر کړئ اغه خبره وکړه چې به د شنواز صاحب خبره کلیئر کما شنواز صاحب دا خبره وکړه چې یاره مشته دوی اغه را کړای چې پایلټ پروجیکټ وکړي زه شنواز صاحب نه دا تاسو کوم چې زمونږ په سی ایم ملاقات کې کم منټس راغلي دي او سی ایم سره مذاکرات چې شوی وو پروژه کې اغه کې سی ایم صاحب مشته ویلی وو چې یو منیسټریر کمیټه با په دې جوړیږي او منیسټریر کمیټه با تاسو سره په دې بحث مباحثه کوي اغه نه بعد به دا اکټ راځي اسمبلی ته شنواز صاحب ما خل تاسو ته دغه انفارمیشن نسته چې د منیسټریر کمیټه با آیا جوړی کنه خو د ګرینډ هیلت لائن سره تر اوسه پورې یو میټینګ هم نه ده شوی مشته صرف دا ویلو چې تاسو خپل هغه راکئ چې تاسو څه چینجز پکې غواړئ مونږ په ریټن فارم کې خپل چینجز جمع کړی وو خو هغه نه بعد نه حکومت مونږ راغوښتي او حکومت مشته ویلا چې مونږ به تر هغه پورې دا اکټ به اسمبلی ته نه راولو چې تر څو پورې مشتاسو سره په دې حتمی فیصلې ته رسیدلی نه یو ډېر افسوس خبره ده چې منډې چې کومه ورځ وه دا یوه هفته دوه هفتې مخته چې حکومت په پټه باندې دا بل راوړی دا سټیک هولډر چې په خپل هغه کې نه واخیسته واده خلافی وکړه بل خبره چې د هغه تاسو وکړه چې دغه پړې لیکي خلک مشته ووټ را کړی دي زه خپل دا غلطۍ تسلیم کوم لګیای ما چې موږ دغه ډاکټرانو چې خلکو ته به ملکل چې سحر به دا د وای خوري او مقام به دا د وای خوري او لاندې به مورته لیکل چې ووټ به بیټ ته ورکړي خو دومره افسوس را ته وشه چې موږ ووټ اغه منیسټر ته ورکړای دي چې نن مشته وای چې تم لوګ په کورې بیچ رہے تھے موږ اغه منیسټر ته ووټ ورکړای دي چې کمی موږ سرونه ویني وبای ولې مشته ډیر افسوس تا او ان شاء الله دام درته وایو که دغه پړه لیکه طبقه تاسو مایوسه کړه نو تاسو ته د هم خپل مستقبل معلومی چې ستاسو به څه مستقبل وي د سلیمان بھائی چې کومه خبره وکړه چې تاسو د احتجاج آیا په روډ ولې کوئ یا څه کوئ مونږ احتجاج دپاره دوه ځله درې ځله مونږ کوشش یي چې مونږ په خپل هاسپیټلس کې وکړو مونږ په روډ ښکلي نه ښکارو خو موږ ته دا حکومت ویل لګیا ده چې ته به خپل هاسپیټل ته نه انټر کیږي ته به په هاسپیټل کې نه پورم نه احتجاج کې نه به احتجاج کې ته روډ شپږ ورځې بند کړه زه څه نه وایم درته خو ته به هاسپیټل ته نه انټر کیږي ولې چې هلته د یوه سړي بادشاهي ده هلته د یوه نوشروان برکي چې څه وایي د هغه له به منل کېږي او ډیکټیټر ده د هغه وړ دا عوام ته تکلیف لګیا ده شنواز صاحب حکومت سره دومره اختیار شته دی چې دا کوم اصلاحات دی په دې کې څه چینجز وکي کنه به وسه دی ګوره کې یو خو زه تاسو ته خبره کول غواړم چې مونږه 72 سال یعنی دوه اویا کاله مونږه دا چې کوم پرشوده نظام دی دا د دې ملک وکړ زما دا خیال دی چې کوم مونږ ویو چې مونږ پړه لیکه خلک یو مونږ ډیر مهذب خلک یو نو مونږ به دا ضرور مونږ ته دا پکار ده د پی ټی آی یو حیثیت باندې نه یو تعلیم یافته سړي او شهري په حیثیت په دا خبرې کومه چیرې یو حکومت راغلی وو کوم ځری فارم دراوسته مونږ چې دوه اویا کاله مونږ دې کرپ خلکو له ورکړه نو خیر دې دا پایلټ پروجیکټ یو کې یو کال دوه کاله دی او کې دا خو څه داسې خبر نه ده چې خالي سي مونږ بس ساره نو باسي شنواز صاحب خیر دې که داسې قسمه ریفارم راولي چې درې کاله بعد عمر اکستنشن ورکي یا به ډاکټران فارغ یا به نور کسان دې کارونه دا کوي خیر دې داسې ریفارم دې راځي چې خلکو ته تکلیف یا چې کوم کسان پنو کرو دي اغه دې عین دې نو کرو نه لاس یو خبره جی یو خبره ده تاسو ته کلیئر وایم چې ډاکټر ډېر په مشکله جوړیږي مور او پلار ډېر زیات محنت کوي په دبانې زه تاسو ته دا وایم چې که داسې اکټ راځي
چې یو ډاکټر بار ازي غریب او هغه کوئی چې ما محنت کړي زما مور پلار په ما محنت کړي او زما فیوچر چې هغه دې سیکور نه او زما نوکری دې سیکور نه نو زه دا سي اک خوباول زنه من د دې پاکستان شهري په حیثیت باندې ولی اسسټنٹ کمشنر ڈی ایس پی ایس پی ٹیچرز د دې ټولو چې جاب سری دا به سیکوري او ډاکټر بني دا تاسو سوچ کولای شئ چې دا یو ګورنمنٹ پر ازي هغه د ډاکټر د فیوچر خلاف اکټ یعنی کوي یو بیا اعتراض پسې اعتراض بیا پسې شنواس شنواس تاسو سیکشن 11 سب سیکشن 4 وایو تاسو ویل چې ماته اکټ مخامخ پروت دی تاسو سیکشن 11 سب سیکشن 4 کولاو کوي پاخ کې لیکلي دي چې سیول سرویس به ډاینګ کیډري دینه باید به نور سیول سرونټس ناراضي کانټریکټ باندې به نو تاسو څنګه دا خبره کوي لګی چې د ډاکټر جاب به سکیوري د پیرامیډیکس جاب به سکیوري دی کلاس 4 جاب به سکیوري زه تاسو ته یو خبر ورکوم چې تر هغه پورې ادارې یا ریفارمز نه کامیابیږي تر څو چې سزا جزا نه جابس دغه چری دا دوه قسم دي چې سکیورټي یو دام دوی چې زه ډیوټي صحیح کوم او زما ته دا پتی چې که زه ډیوټي صحیح نه کوم نو زه فایر کېدی شم خو که بالفرض داسې قانون سازي غواړم د حکومت نه چې زه به حکومت سره اله کینم په دې قانون سازي چې هغه مال داسې اکټ کې پروټیکشن راکړي چې زه به سبا که نوکری نه کوم کنه نو تنخواه به لم نو داسې ریفارمز چرته نه راځي دویم چې تاسو د احتجاج خبره وکړه د سجیشنز خبره وکړه سجیشنز دي همیشه موږ ویلکم کو او ان شاء الله که خان صاحب نواله د چیف منیسټر پورې د برکی سه پورې موږ ټول پورې زموږ دروازې کولاوي دي د اغا سجیشنز د پاره چې اغا د قوم او د ملک په مفاد کې د غریب خلق په مفاد کې اغا خو همیشه به کیږي او همیشه به داسې ریفارم کې امندمنت فورم کیږي دا خو پته په دنیا کې شوی دي دویم چیز تاسو مې چې دوی خبرو کړه ډاکټر صاحب چې تاسو خپل د مستقبل نو موږ خپل مستقبل اغلی موږ د ملک او د پاکستان مستقبل لا زه صرف تاسو ته مثال راکم چې زما د هیر ترانسپلانټ او کاسمیټک سرجریز د دنیا کې ټاپ زمونږ کلینکس چین دی زما 98% ما خپل فاینانشلی ځان خراب کو دې د پاره چې زه د پاکستان پالیټکس کې راشم او زه د پاکستان په بقا کې خپل کردار ادا کوم د کرپشن کې نه بلکې د کرپټ مافیا خلاف نن زه سیکریفایس کوم ډاکټر صاحب تاسو ټول به زموږ په شانتي چې تر څو قربانې ته نه تیارېږئ تر څو د غریب سړي لپاره د ریفارمز ته نه تیارېږئ نو چې زه خپل فائده ګورم ډاکټر صاحب ته خپل فائده ګوري هشام خان خپل فائده ګوري د پولیټیشن خپل فائده ګوري دا ملک بیا چې ته خاله روزنه ګوري شنواسب ډیره مهرباني زموږ به سجیشن زم دا وی او دا دې ټول تا د خبرو مقصد دا چې دا کوم مشکلات دي دا تر زه حل شي مذاکرات شي ستاسو ډیره مهرباني چې موږ سره پروگرام کې شرکت وکړو ډاکټر اسفندیار صاحب ستاسو هم ډیره مهرباني چې پروگرام کې مو شرکت وکړو زید مرخیل صاحب ستاسو هم ډیره مهرباني چې موږ سره شرکت وکړو کتونکو دغه احتجاج ولس ورځې وشوي او روان دي په غیبانې ډاکټرانو صاحبات نه چې کوم اعتراضات تي غته سو اوریدل او حکومت چې څه نظریه لري چې راغې د ولس په حق کې دغه اکټ راولي دغه ترمیم کوي او دغه اصلاحات راولي او دا به دغه رنګ جاری وي تر څو پورې چې ولس ته دوی پوره پوره خپل حقوق نیو ورکړي بل طرف ته ډاکټران صاحبان هم مطالبه کوي او غواړي چې د دوی د مطالبات ته عمل لشي کني دوی به خپل اړتال جاری ساتي کتونکو داونه نه پروګرام د لا پامان